السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید دی جوړ به ټیک ټاک او رجن به مزوق به یو نیو لاګ سره استاس به مت کې حاضرم نورال دی نیو لاګ شروع کو. خبرو داس خبره ده کنه چې نن به زونګ راځي میلمانو د پیښور نه ساهان دي د رستم نه اعزاز دي او د تیمرګر نه ارشاد بای دي. هغه وستا 1 میلیون سبسکرایبر پر شوې دوم لو پارټی کوي مور ډیر شي بالکل پارټی د لګوم نن به ډیر ځات مزه کی له سر به غپ شپ لګو پارټی بګو چرته زای ما سوم سر وسه خبرو نه تیار را رسیدلې تیار ویلکم ټیکس ابي دراغلې ابي د برابرې ویډیو ریمین چینل کتلې وا صحیح وا ټانک یو هارون دې څنګه برابر اوس ته جمعه منځو شو راډیو سټوډیو ته څنګه سټوډیو ته راځنه شو غنه دومره خو بون دی غنه حد دی ماشاءالله چې څنګه د نارالې سړي محسوس کړو څه چل دی خو بون دا بون دی دی ها دا وره ماشاءالله خو منځنه پسو شاید عمر راغی شاید چرته ورکوي زمون چې ډیر کم مل مو غنا اوس را رسیدو خطه ولړ دی پټورا درولې غو نه خطه کوځېګه ما خیر خیر ارشاد را رسیدو یاره زدي ته نه زمانه بیا که سالي لوشي داسې چې برابر خبرونه څنګه تاسو ته مې زنګ یو مل مرار رسید نور مل ماینر روان دي نو راضی به وي غب شپ پله ګوري زیاته مزه به کوي څه زما زم سره اوسه ارشاد خان را رسیدلې ارشاد بخیر را لې خزر ده شکر الحمدلله تیار لګیا لري سیټینګ کوي دلته او ما امر وړه ښه زبردست صاحب کو کو دا څه دی کنه دا د بکینی ګور ډېر مزر چټین مې تر وړه ما درې را وړه ښه تاسو ته پته ها مې سمای وره یو ور کې دوه دلته کې ها خبرو نو زوم ملمانه را رسیدلی څنګه تاسو ما سار وړي زوم ملمانه راځي عيسى خان دي اعزاز دي او ارشاد به دي زیشان دي ټول لاغلي دي ماشاءالله او عيسى خان څنګه بخیر رسیدل الحمدلله خزه برداس بخیر رسیدو خاجي دادې ارشاد به دي اعزاز به اعزازا زم خو پزې دي پنا دي اوس دوی لانی دي للش په زیشان څنګه خیر شکر برابر کس خراب دی زوم مل ماینر اغلی غب شپ پلګو ډیر مزه بګی غب شپ او چرته زم زوم سره اوس او بل خبر دا راغنه چې مونږ نن 1 میلیون سلیبریشن هم کوو واه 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 او کیک وغیرہ وکړ کو نو ډیر مزه مزه بکی چرته زمه زوم سره اوس خبرونه تاسو ته ما څنګه وخت وي زوم ملمانه راغلی د نناستی او مونږ نن دویل چې کیک وم آرډر کړ کنه مطلب سلیبریشن کو کیک پکړ کو او کیک راغلی د ګورو چې څه شو څه نه شو ما نه نه کته تیار دی وسره وړو دا ولې دا نه یوټیوب تیارا ته دی خواښ ته ولاک د تارا کیک څنګه جوړ کړه روړ مې کیک دی سي خبر اوس روټه تیار ده او اخوال کان ناس دي زما را ولا ما اجازه روټه تیار ده خو ټول لگانو روټه تیار ده باسا مال دینالتا دا شان خبره ا کای سہیل سیبرا رسیدو او ډیر فیمس یوټیوبر دی
دوجو بکم وخت یوټیوب کو په وخت کې یوټیوب پیج اندم نه اوس یوټیوب رې هېر نه یو کای رسو اجر خبرو دا شکار دی کنه چې چیر وټه موکړلو او اوس پس کې کی تاسو تپتشت اوس پکی کی کیک کټینګ نو اول دلته پروگرام سر ګوګنا اته تاسو وینئ 1 میلیون سبسکرایبر زوم کور شي دي او کیک داري صرف یوټیوب دی بس یوټیوب او نیم رمز بلیګل دا پوچ کیک چره دا چا جوړ کړ دین دی مرګري زمون دا مرګري چره دا وسو لاک شورو کو ما خام مستن په 11 بجې باندې دی وسره یو شو شعیب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحیم سنچ تاسو ټول د پتر زونګ 1 میلیون سبسکرایبر پوره شوی دی زوم ټول دی یوټیوب مرګر راغلی دی عیسی خان دی اعزاز دی ارشاد بای دی ډیر نه راغلی نو ټول ډیر زیات شکریا دا کوم موږ لرال په دې خوشاله کی زوم دا خوشالي یو په دوکړه او کله چې زوم د خوشاله داسې موږ نو دا مرګر راغړو د سره ډیر زیات مزه کی سیلیبریشن شو ډیر زیاته مزه وکړه واړو د نیم نور هم زیاته ترکی واړو چې ډیر سبسکرایبرز شي موږ راځو په خپل خوشاله کې ځان سره شریکي په دې باندې موږ هم خوشاله ګو ډیر زیاته مزه کې استاد هم دا ولا خو هیڅ کم زم دا سره یو بران ورکړو خو خبر وړي خبرونه زنګ سلیبریشن شو د ولګ زنګ د دې ځای پر د ولګ وس خدمت امید د ولګ وس خوشې ویډیو لایک او چینل سبسکرایب ځان خیال ساته راځم کې ولګ انتظار کړو لاله پمن بای بای.